نم د بچی تربیت کو نم خپل اولاد ته د ختم نبوت دفاع خودلا. سلطان صلاح الدین په یو جنگ کې د یهودو یو کمانډر محاصره کا چې تورې پسې راوویستل او دا سر یې ته وهه. هغه کمانډر ورته وویل وایي ته خو به ما قتل کې زه به مړ شم، خو یاد ساته موږ به ستاسو په نسلونو کې داسې کار وکړو، داسې ذهن سازي به وکړو، داسې به خپل تبلیغ وچلاو چې مور به بیا داسې جرأت نشي کولی چې بل سلطان صلاح الدین پیدا کی. کله چې مور بازارونو ته شوه وګوره د پردي دوکاندار مخې ته کولاو مخ سرتور سر ناسته ده، زړه کې هم درد پیدا شي. د هغې تصویر د صابون په پیکټ خرڅېږي، د هغې تصویر په ساین بورډ باندې لګېدلی، چا دې ټیک ټاکو ته وخېجولی، چا دې بے حیائی انتہا ته ورسولی. او منگ ته ضرورت دے، دے معاشرے ته ضرورت دے، دا عالم اسلام دفاع ته ضرورت دے، دا ختم نبوت دفاع ته ضرورت دے. زبیم یا بنیم زما دا دے زیدہ ناس تا خبرہ یاد ساتے کم پلار د بچی په تربیت کی غفلت کئی غٹ موبائل ورل پلاس کی ورکڑے دے، غٹ موبائل ورل پلاس کی ورکڑے، گیمونوں کے ٹک ٹاکوں کے بے حیائی کے نشو تماشوں کے مبتلا دے. دزڑد درد نے در تویما دا بچے ستا پلاس نرازی صرف ستا دا کور دا پارا نو، ستا دا علاقی دا پارا نو، ستا دا ملک دا پارا نو، دا ټول عالم اسلام دا پارا ستا بچے دا بربادی سبب دے. یاد ساتا دل قرآن پلاس کی ورکا. ابل ورس چایو دکان کے میلمان اکڑو وی مولانا سے منگ سر بچیس کے دچیا دکان تورنن وطم نوجوانان زمنگ ملاقات لراغ لدا دکان ڈک شو بلک ساتھ کے نغا دکاندار قرآن شریف کے خودے ہو چی مادا سے اگا قرآن شریف تاو قتل زلکے میں درد پیدا شا. ماغا نوجوانانو توی مویدی خواراشی ټول زما خوال راغل ماوی موبایلون رو باسی ټولو موبایلون رو وستل کنا ما تاو گو رئی ما پاغا موبایل باندی داسی گوتی راخ کلے داسی واللہ دا موبایل پا سکرین باندے پا شیشہ باندی دوڑا نوا دیر دزلد درد نے درتاوے مبیا میں قرآن را واقستا او چکلے میں پا قرآن باندی گوتی رخ کلی دا گوتی میں پا دوڑو باندی دوڑ جانی شوی. باوی دا اللہ بندگانو تاسو سنگا دا گردونا برداشت کوئے دمرا وفادار مر کرے او دا غدا حال دے دمرا وفادار مر کرے پالماری کی زوڑ شا دمرا وفادار مر کرے. بایو جبات کی دا قرآن شریفونو الماری را کولا اکڑا جولاگانو پی جالی اچھا ولی دی. بالی چٹائی را کڑا بیان چی مادا سے اوکتل باغیلی کلی ناروے زمن قرآن اسوزو، سویڈن زمن قرآن اسوزو، اوری ورطواچو بے ڈزبین تا لڑھکا وی پدی باندی بیانو کا باوی آو بے حرمتی کڑی دا زب بیان حکم زغو بخبل فریاد حکم تانا تپوس کو مت چی کور تلاڑ شی کنا او تاخ کی دی کم قرآن شریفی خیل گرا واخل سمر دوڑی پہ پرتی دی
ورشدا گردونه تی وسنډا سوک وفا کولې شي زن کدن کی وفا کوي سوک وفا کولې شي قبر کی وفا کوي دا د دنیا دوستان رشتہ داران دوی باندې د دې زینه اوچت کی په منډه منډه به روان کړي بیګاله د شپې لګې سترګې پټې کو محسوس ک خپل مرګ الموت یاتی بغتتل محسوس کا چې ملک الموت راغه او مانه روح واغستا الته به یو کند کنستی د خورو بالغ به الته به سملې او لوی لوی تیږي بدر باندې کی دی او د خورو سلې بدر باندې ودرې مور په دې خیال چې دا تقریر دی محسوس کا د زړه په غوګونو واوره دې زینه چې اوچتېږي چې رب سره تعلق جوړ شي دې زینه چې اوچتېږي د محمد مصطفی د دردونو احساس پیدا شي دې زینه چې اوچتېږي د مور تکلیفونه د پلار دردونه احساس پیدا شي دې زینه چې اوچتېږي خپل علماو سره مینه او محبت پیدا شي دا ټول خلق بدر ناراضي او ته به یوازې پاتې کېږي کله چې مړ شي او په قبر د ښځې ولګي دا د دنیا مزې به تا ته بې مزې ولګي خوله به دې بند شي ورته سختې به قیزې ولګي وګورئ ورته بیا ورله دا زنه په سپینه کپړه تړلي اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون بیان ته په دې خیال وکړه چې دا څوک لګیا دی ته په دې خیال کېنه ما ته زما مرګ بیانېږي ته په دې خیال واوره ما ته زما قبر بیانېږي ته په دې خیال واوره ما ته زما د زندګۍ مقصد بیانېږي ته په دې خیال واوره ما ته روز محشر میزان بیانېږي زه به څه کومه پولیس رات بیانېږي زه به څه کومه ما ته سختې خبرې بیانېږي زه به څه کومه ان بطش ربک لشدید زه به څه کومه ولا یوثق وثاقه احد زه به څه کومه ولا يعذب عذابه احد زه به څه کومه یا ایها الناس اے خلقو اتقوا ربکم ویریږئ د خپل ربنا زه به څه کومه ان زلزلة الساعة شیء عظیم چې عظیم الشان زلزله به راولي زه به څه کومه با پخپل د خپل ژوند سپرلیسې ځلي ما کرلی دی ازغی د ځان د پاره الله ګیریم د ګناه په سمندر کې راوچت مې که ډوبېږم مددګار الله چې ته مې راوچت نه کې موږ خو د ګناهونو په دلدل کې ډوبېږو روان یو که نه نم د بچي تربیت وکړو د خور ته د بیبي فاطمې د حیا صادر په سرک نم خزی ته د خولا سودا خدیجة الکبرى زندگی وښودله نم خپل بچی ته د حسین د معوذ د بهادرۍ خبرې وکړې نم خپل اولاد ته د ختم نبوت دفاع وښودله نم روزگار پاغه طریقه په کومه طریقه چې ما ته زما رب وای ما ته زما پیغمبر وای نم حقوق الله پیژندل نم حقوق العباد پیژندل مثالم دا غ نالایق سټوډنټ دی هغه نالایق طالب علم چې ټول کال تیر شو او د سکول او د مدرسې مخ ونه کته او بیا ایگزامینیشن حال دی او د پیپر ته ناست دی او پرچې وکتل په یو سوال باندې نه پوهیږي دی بس کوي